أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون او مخوري مالونه د یو بل په خپل منځ کې په باطله طریقه او موړی دی مالونو لره حاکمانو ته د دې لپاره چې تاسو خورئ یوه حصه د مال د خلکو نه په ګناه سره او حال دا دی چې تاسو پوهه یې ربط دا دی چې مخکې د روجي بیان وشو چې په هغه کې د حلال او د حرامو دواړو استعمال منع و کله چې په حالت د روژه کې سړی نه به حلال خوري نه به حرام خوري اوس د روژې نه علاوه په نور اوقاتو کې د حرامو د استعمال نه منع ده نو دې آیت کې خطاب د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته دی معنی دا ده چې یو سړی دی د چا مال په ناحقه نه خوري په جوارۍ سره یا که په سود سره که په دوکې سره که په غصب سره یا د چا حق نه انکار وکړي مثلا د یو سړي مزدوري د هغه نه ورکوي د هغه اجرت دی کرایه ده د هغې نه انکار وکړي د چا حق وهل یا هغه مال چې شریعت حرام کړی دی د هغې استعمال مثلا زناکارې ښځې اجرت پیسې شراب مرداره دا ټول حرام دي او د دې خوراک ناجایز دی شان نزول کې علماو لیکل دي چې د دوو صحابه کرامو په یو ځمکه باندې جګړه وه عبدان حضرمي او د امرؤ القیس رضی الله عنهما نو دغه مدعي سره ګواهان نه و نو نبی علیہ السلام هغه مدعا علیه ته وویل چې ته قسم کولی شي هغه یا زه قسم کوم چې دا ځمکه زما ده نو چې کله تیار شو نبی علیہ السلام ورته وفرمایل ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم غنا کسان چې هغه اخري د الله په وعده او د خپل قسمونو سره لګه دنیا دا کسان د دوی لپاره په آخرت کې صحیح سمي خدای پاک به د دوی سره خبرې نه کوي نه به په نظر د رحمت دوی ته وګوري په ورځ قیامت نه به دوی پاک کړي د دوی لپاره سخت عذاب دی نو کله چې هغه مدعا علیه دا آیات واورېده نو قسم نه انکار وکړو زه ته کوم قسم دا ځمکه د دې مدعي ده دا د ده ده هغه ته جو حواله کړه نو دا عین وروسته دا آیت نازل شو چې خلقو تاسو مخورئ مالونه د یو بل په باطله طریقه باندې او دا مال حاکمان ته هم مه وړئ د رشوت په طور باندې چې هغه تاسو وخورئ یوه حصه د خلقو د مالونو نه په ظلم زیاتي سره په ګناه سره حال دا دی تاسو پوهئ قرآن او حدیث کې د حلال مال د خوراک ترغیب راغل دی او د حرامو نه اجتناب یو حدیث کې راځي چې د چا خوراک حلال عمل د سنت مطابق وي خلق د شر نه محفوظ وي نو دا سړی جنتی دی اول حدیث کې دی چې په چا کې دا څلور خبرې دله دا کافي دي نور که هیڅ عمل نه کوي نو دغه ورله کافي دي اول دا چې حفاظت کوي د اماناتو د امانت ځای ته رسوي او د هغې حفاظت کوي دویم رښتیا وایي دریم خصلت دا دی چې ښه اخلاق یې د ده او څلورم چې دی اکل حلال چې حلال خوراک خوري یو حدیث کې راځي چې په ورځ د قیامت به د بنده قدمونه چې کوم دی تر هغې پورې نه پورته کېږي د خپل ځای نه تر څو پورې چې د ده نه د څلورو خبرو تپوس نه شوی چې ما تعالی عمر درکړی و الله پاک به فرمایي ای بنده ما تعالی عمر درکړی و هغه دې په څه کې تېر کړو ځواني مې دله درکړې وه هغه دې په څه کې تېره کړې وه مال مې دله درکړی و په څه طریقه دې ګټلی و او بیا دې په څه طریقه لګولی و علم مې دله درکړی و نو په هغې دې عمل کړی و که نه
او بل یو حدیث کې راځي چې کله په یو قوم کې بې حیایي سیوا شي نو الله پاک طاعون په هغو باندې مسلط کړي او داسې ناشنا امراض هغه د دوی پلار نیکه نه لیدلي او نه یې اورېدلي او کله چې په ناب طول کې خلک کامې شروع کړي ناب طول چې کامې شروع شي نو بیا حرام خوراک شروع شي نو پردی حق بیا وهي نو چې حرام شروع شي نو الله پاک قات راولي او ګرانی چې کوم دی هغه راولي ظالم بادشاه الله پاک په دې خلقو باندې مسلط کړي او دریم چې کله خلق زکات نه ورکوي عشر نه ورکوي نو الله پاک په دوی باندې باران بند کړي څلورم دا دی چې خلق وعدې نه پوره کوي نو الله پاک په دوی باندې دشمن مسلط کړي د بهر نه او پنځم دا دی چې کله دوی د الله احکامات نه نافذ کوي د خدای په قرآن باندې فیصله نه کوي نو دوی به په جنګونو کې همیشه ګیري دوی به د جنګونو نه خلاص نشي نو حرام مال چې کوم دی هغه به استعمالي او نه به چاله ورکوي د دې صدقه هم نه کېږي حرام ماله شامی کې لیکل دي چې یو سړی د ثواب په نیت باندې فقیر له د حرام مال ورکي نو دی کافر شوی کافر کېږي اکو فقیر ته دا خبره معلومه وه چې دا مال د حرام دی هغه ورته دعا هم وکړه او یا په دعا هغه کوله د پې امین وي دواړه کافر شو نو شامی والا وایي چې دا یوازې د فقیر مسله نه ده د ثواب په نیت باندې که دا مال په جومات کې لګوي هم حرام او کفر ته به سړی رسي او که نور مال عبادت چې کوم دی هغه پې کوي هغې باندې هم هغه کافر کېږي سړی خو په دې کې دا یو قید ده چې دا حرام مال چې کوم دی د دې حرمت قطعي لکه د غلا مالي د ډاکي مالي د سحر آمدني د سود د جوارۍ او دغه رنګې د شرابو د مرداري د خنزیر قیمته د زنا اجرت یا غصب ماله ځکه چې په دې باندې دا سړی چې صدقه کوي او د ثواب امید په دې باندې ساتي نو په دې باندې دی دا شی حلال ګڼي کوم کس چې حرام حلال ګڼي دی کافر شو کنه لیک بیا شک نشته کافر کیږي بیا او بعضې داسې دي چې د هغې حرمت ظني دی احادیث و حدیث سره ثابت دی قرآن نه دی ثابته لکه ګانې باجانې او د هغې چې کوم دی ګیرې خریلو اجرته یا د فوټوانو فوټوګرافي هغې اجرت چې کوم دی یا د سینما آمدن دغه شانتې د اداکاران چې کوم دي هغوی د هغو رقصه او سروده د هغې اجرته د فلم ویډیو کیسټې هغه خرڅوله د جاندار تصویرونه خرڅوله او هغه جوړول دغه شانتې د کاهن او د نجومي آمدني نو دا ټول د آمدني چې کوم ده د حرامې ژوندي دی خو دا سړی چې کوم دی هغه صدقه کوي او نیت د ثواب کوي نو دی پې کافر کېږي نه خو دا سخت حرام او ګناه کبیره دی وي او ګمراهي ده دا به هم نه لګوي په پاک ځای کې نو یو سړی دی اوس هغه سره د رشوت مال دی د غلا د غصب د سود او د هغې نه ځان خلاصول غواړي په څه طریقه به چې کوم دی هغه ځان خلاصوي د دې نه نو هغه به هغه سړي ته چې کوم دی هغه واپس کړي اوس که هغه سړی چې کوم دی وفات شوی د چا نه پیسې هغه غصب کړي هغه سړی مړ دی نو د هغه وارثان دې وګوري هغو ته چې کوم دی واپس کړي دا پکې ضروري نه ده چې دی ورته ووایي چې دا ستا مال دی یا ستا د مورث ستا د مشر مالو واپس یې کړي ورته که اوس د دغه وارثانو پته هم نه لګي نو بیا دې د هغه سړي طرف ته صدقه کړي او د خپل ځان دپاره دې هم د مغفرت سوال کوي او د هغه دپاره دې هم د مغفرت سوال کوي دا طریقه ده د حکومت مال چې کوم دی په ناجایزه طریقه باندې استعمال کړی نو هغه د حکومت په یو فنډ کې داخل کړي یا د سرکاري ریل دی یا هوایي جهاز دی د هغې ټیکټ پرې راواخلي او بیا د هغه نه استعمالوي بیا د په حجاز کې نه ځي هغه پیسې د یو قسمه داخلې کړي حکومت ته په ریل کې د صفات نه کوي نو دا چې کوم دی هلته لاړې بیا چې دغه ورکوي نو یا خو د دې ضایع کول دي د حرام مال ضایع کول لکه د سود مال دی
نو یا ضایع کول دي د هغې یا یو فقیر له ورکول دي فقیر دې په خبرې نه هغه دې ورکړي هغه دې قبض کړي او دې پکې نیت د ثواب نه کوي لکه چې نیت د ثواب کوي دا ګناه کار دی اوس بعضې کسان داسې چې هغه بهر ملکونو کې اصل د مجبورۍ د وجې نه چې کوم دی غیر اسلامي بینکونه په هغې کې پیسې ایښي هغې باندې سود راغلی بیا دی چې کوم دی هغه خپل بینک اکاونټ هغه ټرانسفر کوي خپل ملک ته او په هغې کې د سود هغه پیسې چې کوم دی هغه هم راځي نو د دې نه به سړی په څه طریقه خلاصېږي نو د هغې یوه دغه طریقه ده چې بره مونږ وویل ذکر شوه دویم صورت پکې دا دی چې هغه د غیر مسلمه نه به قرض راواخلي او بیا دومره پیسې چې دا د سود پیسې کوم دي دغه پیسې چې کوم دی دا په دې کار خیر کې ولګوي او بیا به هغه غیر مسلم له چې پیسې واپس کوي قرضه نو د دې سود د مال نه واپس کوي د سود د مال نه دا یو حیله غوندې ده په عام حالاتو کې به دا کار نه کوي وری عام حالاتو کې به دغسې نه کوي دا خو یو خاص صورت دی وتدلو بها الى الحكام دا هم د لا داخل ولا تدلو بها الى الحكام مخورئ تاسو مالونه په خپل منځ کې په باطل طریقې سره او موړئ دا حکامو ته د رشوت په تور باندې نو رشوت چې کوم دی چې یو سړی حاکم یا یو کس ته چې کوم دی چې شی ورکړي او د دې دپاره چې زما په حق کې دی فیصله وکړي یا دا حاکم چې کوم دی زما هغه مطلب پوره کړي په هغې باندې برانګېخته کړي دا رشوت دی رشوت اصل کې د رشا نه دی رشا چې کوم دی هغه رسۍ ته ویل کېږي چې په هغې باندې دا بوکه پورته کوي بوکه یو راشي دی چې هغه رشوت اخیستون کې او یو دا رشوت ورکوونکی چې په بل چا باندې په باطله طریقه باندې خپل کار کوي او مرتشي هغه دی چې هغه رشوت اخلي او یو رایش دی چې هغه د دې دواړو په منځ کې هغه خبره کوي دا ټول ګناهګاران دي اخیستونکی ورکوونکی دا منځ کې چې کوم سړی خبره کوي دا هم ګناهګار دی کوم یو سړی داسې دی چې هغه د خپل ځان نه ظلم دفع کوي یا د خپل د مال هغه حراکیږي او د هغې دپاره رشوت ورکولي نو دا جایز دي او دا د تابعینو او د دې نه هم ثابت دي نو ولا تدلو بها الى الحکام تاسو دا مالونه چې کوم دی د رشوت په طریقه باندې مه ورکوئ حاکمانو ته او سورة مائده کې بیا راځي اکالون للسحت دې بني اسرائیلو کې دا بیماري وه چې دوی بس دا سحت ډېر خور رشوت مال د رشوت مال دا به یې خوړه عبدالله بن عمر عنه فرمایي چې نبی علیه السلام فرمایلی دي چې رشوت ورکوونکی رشوت اخیستونکی دا لعنتي دي په دوی باندې د الله پاک لعنت دی خو کوم سړی چې د خپل حق دپاره څه پیسې ورکوي نو هغه اخیستونکی په هر وخت کې چې کوم دی ګناهګار دی خو دا ورکوونکی په دې باندې ګناهګار نه دی او د هغې دپاره امام جساس رحمت الله علیه دا روایت راوړي چې نبی علیه السلام کله د خیبر مال تقسیمه او بال د غنیمت نو غټ عطیات چې کوم دی خلقو له ورکړه نو عباس بن مرداش چې کوم دی هغه له مال ورکړو خو هغه خفه شو او بیا یې شعرونه شروع کړو نو نبی علیه السلام وفرمایل چې دله نور مال ورکړئ او د ده دا ژبه زمانه بنده کړئ نو کسان ولګېدل نور مال یې ورله ورکړو هغه رضا کړه نو اوس دا نور مال چې ورله ورکړو د دې مقصد دا و چې دی ما پسې بدې ردي نه وایي او د خولۍ بندوله نو په دغه صورت کې چې کوم دی د خپل عزت بچ کولو لپاره د مال بچ کولو لپاره او د سر بچ کولو لپاره که څوک څه شی ورکړي نو خیر دی بل حدیث کې راځي چې عبدالله بن مسعود عنه فرمایي چې کله حبشې ته ما سفر وکړو نو هلته خلقو زما نه سامان واغسته نو هغه سامان چې کوم ما هغه خلقو سره خبره وکړه چې زه به تاسو له 2 دیناره درکړم او سامان ما ته پرېږدئ نو هغه خلقو 2 دیناره واخیسته سامان یې ته پرېښود نو دا 2 دیناره یې په څه کې ورکړم د دې خپل مال د ازادولو لپاره که نه چې دا خپل مال ازادول نه وی نو بیا 2 دیناره ده نه ورکوله خو خپل مال یې پرې ازاد کړه 2 دیناره ورکړه نو خو د خپل حق دپاره ورکړه دا هم یو قسمه رشوت دی خو د خپل حق دپاره نو دا جایز دی بیا د رشوت اقسام دي یو قسم دا دی چې د قضا د منصب د حاصلولو لپاره رشوت ورکړي نو دغه رشوت ورکوونکی رشوت اخیستونکی دا دواړه ګناهګار دي دا کار حرام دی چې سړی رشوت ورکړي په هغې باندې سړی قاضي شي قاضي دویم دا چې د فیصلې دپاره چې کوم دی قاضي ته رشوت ورکوي
چې زما په حق کې فیصله وکړي دا هم حرام دي. بل دا دی چې د خپل جان او د مال او د آبرو د حفاظت لپاره څه ورکړي، نو په دې کې هغه ورکوونکی چې کوم دی هغه نه دی ګناهګار، هغه اخیستونکی ګناهګار دی. او څلورم صورت دا دی چې رشوت د دې لپاره ورکړي چې په هغې باندې سړی بادشاه ته، حاکم ته، افسر ته ورسي، نو دغه هغه اخیستونکی هغه چې کوم دی هغه ګناهګار دی او دا سړی د ده خو ضرورت دی هغه حاکم ته، هسې مسله حل کېږي نه. نو ده که څه ورکړه او په هغې باندې ورسېده نو دی ګناهګار نه دی. بیا د قاضي دپاره تحفه قبلول چې کوم دی دا منع دي. تحفې خو اصل کې مستحب دي. نبي علیه السلام د هغې ترغیب ورکړی دی چې تاسو هدیې تحفې ورکوئ یو بل له او تاسو یو بل سره محبت کوئ. لیکن کوم سړی چې د چا په ډیوټۍ باندې مقرر شو، د مسلمانانو په ډیوټۍ باندې، او د هغه بیا د چا نه څه شي اخلي تحفې ډالۍ، نو دا جایز نه دي. د هغه لپاره دا هم رشوت دی. که مخکې وله ورکولې او مقصد چې کوم دی کار ویستل نه وي د سړي چې دی به زما په حق کې فیصله وکړي، ماله به کار وکړي، نو بیا جایز دي. خو که مخکې نه ورکولې هغه له تحفې تحایفه او اوس وله ورکوي او د دې لپاره چې زما کار وکړي، نو دا بالکل حرامه. او په هغې باندې دلیل دا دی چې نبي علیه السلام ابن اللتبیه یو سړی و، هغه یې ولېږه د صدقاتو په اصولولو باندې چې زکات مال هغه راغونډ کړه، نو هغه لاړ بیا واپس راغی، د هغه سره ډېر مال و. نبي علیه السلام تپوس وکړو دا چېرته و، نو هغه وایي دا خلکو ماله تحفې راکړې. نبي علیه السلام منبر ته وښوده او بیان یې وکړو، ډېر سخت بیان یې وکړو او وایي فرمایل چې په یو ځای کې موږ عامل مقرر کړو چې ته لاړ شه د خلکو خدمت به وکړې، هغه چې واپس راځي نو ډېر مال جمع کړی، وایي دا ما ته تحفې میلاو شوي دي. نو دی د خپل مور په کور کې ولې نه کښېني، د مور په کور کې، نو خلک دې بیا دله ډالۍ ورکړي او تحفې دې ورله ورکړي. دا خو په دې باندې ورکوي چې دی مشر مقرر شوی دی، هلته خلک دې ځان بچ کړي د دې وجې نه. او بل حدیث کې راځي عمر رضی الله عنه چې کوم دی ابو هریره رضی الله عنه هغه یو عامل مقرر کړی دی، یو عراقي ګورنر و، هغه ډېر مال جمع کړی و. عمر رضی الله عنه د هغه نه تپوس وکړو دا مال د کوم ځای نه راغی، هغه وایي دا د اسونو نسل چې کوم دی هغه زیات شوی دی او خلکو ماله تحفې راکړ دی. عمر رضی الله عنه دی ابو هریره رضی الله عنه ته وایي د الله دشمنه وي، وایي ته په کور کې ورنه کښېنې چې دا خلک تاله ډالۍ او تحفې درکړي، راوړه ټول مال، ټول مال یې هغسې بیت المال کې واپس داخل کړو. دا تحفې محفې په دې کې نه چلېږي. اوس چې ته کومې ادارې ته ځې، کومې ادارې ته، هغه که تاڼه ده او که تحصیل دی او که پټوارخانه ده او که هسپتال دی که دغه شانتې تعلیمي ادارې دي، دې ټولو کې بس دغه رشوت دی، رشوت او رشوت. او چې څه کار کوي پیسې به ورکوي نو هله به دې کار کېږي، پیسې نه ورکوي کار به دې نه کېږي. جعلي سرټیفیکیټونه، سندونه، دغه شانې جعلي نقشه ضرر دا ټول په پیسو باندې کېږي. یو سړی چې کوم دی هغه به معبود یې خوږ شي، هلته به لاړ شي ډاکټر به نقشه ضرر جوړ کړي، ده به ورله پیسې ورکړي، په هغې باندې هغه کیس یې وګټو. دا هر ځای کې دا چې کوم دی یوه اداره هم خالي نه ده الا ماشاءالله. بیا په دروغو ګواهي چې د دروغو ګواهي کوي او پیسې ورکوي، نو ام سلمه رضی الله عنها فرمایي چې نبي علیه السلام وفرمایل چې ای خلقو تاسو ما ته خپل مقدمات او کیسونه راوړئ. یو سړی خپل موقف بیانولو کې هغه تیز وي، د هغه ژبه تیزه وي، نو خپل موقف په دلایلو سره ښه پیش کړي. نو زه د هغه په دې خبره باندې اعتبار وکړم او د هغه په حق کې فیصله وکړم. کوم سړی چې د بل حق ووهي، حق د ده نه وي خو د دې بل زور حق ووهي، نو دا او زه د هغه دپاره فیصله وکړم، دا د اور ټوکړه ما هغه له ورکړه، د اور ټوکړه مې ورکړه. نو دې وجې نه نورو درې واړو امامانو دا فرمایلي دي چې د قاضي چې هغه د دروغو په ګواهۍ باندې فیصله وکړي، نو دغه فیصله ظاهرا باطنا نه قبلېږي، دغه شی د هغه سړي دپاره نه حلالېږي. قاضي چې کوم دی هغه فیصله وکړه چې دا شی د ده دی، په هغې باندې ګواهان تیر شو چې دوه ګواهانو ګواهي وکړه یا څلور ګواهانو ګواهي وکړه چې دا شی د ده دی، یا یو سړي دغه دعوه وکړه په یوه ښځه باندې چې دا دې سره ما نکاح کړی دی او ګواهان یې راوستې او دوو کسانو په دروغ ګواهي وکړه چې دا چې کوم دی دا د ده ښځه ده، موږ ګواهان یو په دې باندې. نو نور امامان وایي چې دا نه نافظ کېږي، دا ښځه د ده ښځه نه ده، دا مال هم د ده مال نه دی. او امام صاحب وایي چې ظاهرا چې کوم دی دا فیصله نافظ شوه چې قاضي فیصله وکړه، نو هغه په عقودو کې یعنی په بیع او په نکاح کې، که فسوق کې، په اقاله او په طلاق کې،
نو دا فیصله به د نافذ وي او د هغې لپاره د دلیل دا وایي امام صاحب چې علي رضی الله عنه له څه کسان راغله هغه یو کس دعوه کړه په ښځه باندې نو 2 کسان راوستي وو د دروغو ګواهان د هغو ګواهي وکړه چې او زموږ په مخ کې دا نکاح شوی دی نو علي رضی الله عنه فیصله وکړه چې دا ښځه د ده ده خو هغه ښځه چې کوم دی داسې ښځه به وه چې د هغې بل ځای کې نکاح نه و که نه د بل چا منکوحه نه وه آزاده ښځه وه نو هغه ښځې وویل چې دې سړي ما سره نکاح نه دی کړی دی دروغ وایي او دا کوم ګواهان چې پیښ شو نو دا ګواهان هم د دروغو دي نو که خامخا چې کوم دی هغه زما سره دی نکاح کول غواړي نو بیا ته نکاح وکړه زما ته دغه شوې قاضي شوې زما نکاح وکړه نو زه به د ده ښځه شم نو علي رضی الله عنه ورته وویل دې 2 ګواهانو ته دله ورکړې وې دې 2 ګواهانو ته دله ورکړې زما نکاح ته صورت نشته نو په دغه 2 ګواهانو اگر چې د دروغ ګواهانو خو چې دغسې فیصله وکړي لکه فیصله واوري او د دروغ ګواهان پې تیر شو نو هم هغه فیصله نافذ شوه خو په دې کې شرط دا دی چې دا قاضي چې کوم دی خبر نه په دې باندې اوس که په دې باندې خبر و نو بیا ګورې دا نه کېږي د هغې لپاره خپل شرایط دي دا اوږده مسله ده چې دا قاضي چې کوم دی هغه په دروغه ګواهي هغه ته وشي نو دا فیصله چې کوم دی هغه ظاهرا باطنا نافذ کېږي که نه نافذ کېږي په دې دا غټه اختلافي مسله ده ولا تاکلوا اموالکم ان بخورئ مالونه د یو بل بینکم په خپل منځ کې بالباطل په باطل طریقې سره وتدلوا بها الى الحكام او موړئ دا مالونه حاکمانو ته لتاکلوا فریقا من اموال الناس د دې لپاره چې وخورئ تاسو یوه حصہ د مالونو د خلقو نه بالاسم په ګناه سره په ظلم سره وانتم تعلمون حال دا چې تاسو پوهیږئ ربنا ظلمنا انفسنا ولا تغفر لنا لا اله الا انت صلى الله تعالى على خير خلقه